بسم الله الرحمن الرحیم اول خدا چې دا کوم رینج مچ ورکړی دا کومې فرمولې دلته ما ورکړی دا فرمولې ټولې موږ سره په فرموله ټیپ کې پچې شي کې دا موږ سره په فاینانشل فرموله په فرمه فاینانشل کې بلا فرمولې دي خدا کې موږ سره دا کومې دلته ما شپږولې کې لري دوزه کې کټو سو دا ټول ډریګ اند ډراپ کو دلته ګوره اینه دا اف پی پکې ویني آی پی ایم ټی پکې ویني آی پی ایم ټی نه علاوه دلته ګوره مخ کې ګوره ان دا ان پی آر ویني مطلب دا په دغه کې مو دا مختلف قسم پی ایم ټی پی پی ایم ټی دا مې موږ سره دا پی وی ریټ دا فارمولې اېدنګ نه موږ سلیکټ کړی دي دا چې سومرم چې دی موږ سره نورمالي په چشې کې استعمالېږي دلته تاسو یو سيناريو جوړوم فور ایگزامپل یو سپیسیفیک اپلیکنت ته چې هغه بانک ته یا مطلب یو چې څوک پیسې چلوي کوي په ګټه هغه ته یو چې مال روپیه راکا فور ایگزامپل دلته مو دا اپلیکنت کاس نامه جنرالایز ولي کله چې فیزیاب دا کار لاند د پاره موټر سایکل لاند د پاره یا موبایل لپټاپ د پاره چشه وکړو دغه اپلیکیشن ویر کړلو چې مال لون راکا څومره راکا 1 لک 80 اپلیکیشن یې پرو شو دته لون میلاو شولو لون خو څوک ماسي نه ویر کوي کنه قرض چې ویر کوي نن سبا خو بد قسمت نه ګټه غوړي نو هغه ګټه اوس پاکستان کې یا مطلب دا چې دلته کوم په علاقې کې کوم سرمایه‌دار وکسو نو هغه په 100 روپو باندې 125 روپے ګټه غوړي دا سیدا کنه بچیم پکې اوس راو اتل په روپے خو روپے وی اوس پسې اکسټرام شولا خو بهرحال بینکو ولا چې شي آی په پرسنټیج کې که تاسو خیال کړئ تاسو به کتلی چې یای چیرې پاکستان کې د سود شرعي سود ډیر زیات شولو څومره شولو 21% شولو یی دغه څه مطلب دی یی دغه دا مطلب دی چې دغه د 1,80,000 روپۍ واخستې چې کال په تیر شي دغه به 21% دا ګټه ورکوي مطلب دا 1,21% روبسته چار څومره راوځي نو اب څه وی اب دغه ګټه ورکوي اوس دلته مو جنرالایز څه کړلو دا مقام کړلو دا ریشو دا ار څومره ته ورکاله شي خو پوهه د پاره مدل ته چک کړلو چې فور ایگزامپل په دغه باندې ګټه څومره ده په 8% تا خی دغه د ورکالو ټیم به څومره یې دغه اګریمنت کې خدا کی کنه څومره ټیم کې بدا ورکې دا په دوا کال کې وته ورکوي نو دلته موږ سره ګوره دا چې کوم ریټ ته دا په کال کې دی مطلب دا 8% دا په کال باندې ضروری خبرې دي دا چې شې دی لون اصل کې په ایر کې دی دلته چې موږ 2 ویلی کلو یې دغه مطلب دی چې دوا کال کې وس اولنې خبر دا چې په پر من کې بده سومره انسټالمنت کې 100 روپے ورکړي دغه ته موږ سی دغه ته موږ یو پی ایم ټی مطلب دا پر من ترانزیکشن په پر من کې به سره دغه غاټي دغه 1 لک روپو په دغه باندې سومره کښت روسي دغه پر موږ شی استعمالو پی ایم ټی فارموله استعمالو اوس دلته وکه سو فور ایگزامپل ما ویل کلو چې پی ایم ټی ای پی ایم ټی نه بعد یې چې ریټ راکا ریټ خو دلته شتا کنه دا یې چې شی د پوره دی تاسو میر ته وځ دا کال د پوره دی زی چې شی میاشتې غره وباسم دا به زه ډیوایډ کم په چې شی باندې په 12 باندې په 12 بی ډیوایډ کم کنه کال هغه نه به میاشت جوړوم ځکه چې مور ته وی چې دا چې کوم ریټونه دی لون دی او دا د مو سره په کال حساب سره دی دویم چې شی دی ټوټل ان پی ای آر مطلب دی نمبر اف پیریډز مطلب څومره ټایم کې دی نو دا دلته موږ سره گیون دی لون پیریډ الریډی گیون دی چې 2 دی اوس دا په ایر کې زه به من ته اړوم زه به سره 12 ملټیپلای کم ځکه چې 2 ایر چې زه من ته اړوم نو 24 به ته جوړوم کنه نو 24 جوړې دوه پر مو چې 12 ور سره ملټیپلای کړلو بیا چې شه پی وی پی وی مطلب دی پریزنت ویلیو په څومره روپے ته ولا ایر کړی دي نو روپے مال دې دلته گیون دي دا به زه انټر کم چې انټر مکړلو دا اتوماتیک خپل د فارمولا ور سره ډالر ساين راولي که تاسو ته دا ختمو دلته به پچې شي باندې په دغه کوم کوم په کوم باندې به کلیک وکو نو دغه باندې به پر من کشرو درومي 8140.91 دا به دا روپے ور کوي دغه ته موږ سي دغه ته موږ پی ایم ټی ویلیو اوس پی ایم ټی ویلیو دا خو موږ سره هغه کوم د اوریجنل کوم پیسې ته اخستی ا پلس ټیکس مطلب دا 1,80,000 اخستی په 1,80,000 کې به دنه 100 روپے کټیږي اوریجنل روپونه دا بقایا چې کومې دي د موږ سره چې د کوم 8% ګټه په دا ګټه کې بن کټیږي ګټه پلس د اوریجنل چې کومې د پیسې اخستی دا دوه چې سره جمع کې د دغه نه د شی روسي دنه د پی ایم ټی روسي کلیئر شولو خدا خو د پی ایم ټی د کلکولیشن د پوره وا